عزت مندو بلا اهم ترین خبر اچ اغا د دې میاشتې په حواله باندې دا اغا دادا چې د نهم او لسم محرم روجه په کار د چې مونږ تاسو ونیسو او دا مبارکه محترمه میاشته الله عز وجل د محترم میاشتې د احتراماتونه یو دا ویلې ده فلا تظلموا فيهن انفسكم په دې کې او په خپلو ځانونو باندې ظلم زیاتې نه کوئ. ظلم زیاتې کول څه مطلب؟ یعنی ګناهونه و ځان ساتئ، ځکه دا ګناهونه کول دا یو ظلم زیاتې دی. او بیا خاص کر د نهم لسم محرم روجا دا د نبی صلی الله علیه وسلم سنت عمل دی. لسم محرم دا یو خاص ورځ د دې باندې به انشاءالله مونږ بیا وضاحت کو. الله عز وجل ډیر لوی لوی کارونه په دې ورځ باندې ادا کړی دي او د دغې په وجه باندې الله تعالی دې ورځې ته غټ مقام او شرف ورکړی دی. بنی اسرائیلو به د لسم محرم روژه ساتله. نبی صلی الله علیه وسلم ته تپوس کوی دا ولې؟ وایي ځکه چې فرعون غوندې غټ دشمن سره د لښکرو الله په دې ورځ تباه کړی و او موسی علیه السلام او د هغه تابعدارانو ته الله په دې ورځ باندې نجات ور نصیب کړی و. نو د هغې په شکر گزارۍ کې مونږ د لسم محرم د ورځې دا روژه ساتو. نبی صلی الله علیه وسلم وفرمیل چې د هغې د تابعدارۍ خو بیا مونږ ستاسو نه ډیر لایق یو. خدای وفرمیل که زه آینده کال الله ژوندی وساتلم زه به ورسره نهم روژه هم ساتم. نو نهم او لسم دواړه روژې دا بهتر عمل دی. که څوک د نهم او لسم ونه نیوی شي نو بیا خیر دی لسم او یو لسم دی ونیسي، دغه هم ښه خبره ده. او ډیره اعلی مرتبه په دې کې د عبدالله ابن عباس رضی الله عنه د حدیث نه دا معلومیږي چې نهم لسم یو لسم درې واړه ورځې سړی روژه شي، خو که دغه متوسط مرتبه باندې عملی نو نهم و لسم، او که بالکل هغه ادنا مرتبه نو صرف چې لسم روژه وساتي نو هغې باندې هم الله تعالی د یو کال ګناهونه معاف کوي بنده ته. الله دې زموږ ستاسو ټول ګناهونه معاف کړي. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.